درنو اوریدونکو ستړی مشای په ځنګړی ځواک کې د شامل دوله لپاره 500 تنو ساتیرو څخه آزمینه واخیستل شو د مریدې په وزارت اړوند په 314 مرکزی کلوردو کې د ځنګړی ځواک د شامل دوله لپاره 500 تنو ساتیرو څخه آزمینه واخیستل شو د آزمینه په پوره شفافیت سره د ځنګړی ځواکونو درستیزوال مولوی محمد اسماعیل مصطفی اور سره مل پلاوی په حضور کې تر سره شو په یاد آزمینه کې به بریالي کسان له شرایطو پوره کولو وروسته د ملي په وزارت د ځنګړي ځواک پولیسو کې د روزنې لپاره داخل شي خالد حنفی وایي علما د دین په سمه توګه خلکو ته وښایي د امر بالمعروف او نهی عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت سرفراخ شیخ محمد خالد حنفی د علما او قومي مشرانو یو غونډه کې ویلي چې علما د دین په سمه توګه خلکو ته وښایي او دای په هوی چې دا طالبانی نه بلکې الهی دین دی حنفی زیاته کړی ده چې چاته باید اجازه ورنکړل شي چې له کارونو یې نامناسبه استفاده وشي او رسره اوري چې د پاکستان د تحریک انصاف ګوند مرستیال او دغه هیواد د بهرنیو چارو پخوانی وزیر شاه محمود قریشی له بند آزاد شو د پاکستان پولیسو راپور ورکړی چې ښاغلی قریشی د لاهور ښار د ستر محکمې په حکم له بند آزاد شوی دی شاه محمود قریشی ویلي دی تحریک انصاف ګوند خپل ستونزمن او ازمیختي وخت دی ټاکل شوی نوموړی نن په لاهور ښار کې د پاکستان له پخواني لومړی وزیر عمران خان سره په پاکستان کې د اوسني سیاسي وضعیت په هکله لیده کته او خبرې اترې وکړي.